نو زه یو خبر ډیر په معذرت سره کومه ګران زمون ډیر خوږ ملګری دی یو چې په سواد کې مشاعره کې نو داسې ساوند به ساتي چې د علم د غر ته کم از کم زمونږ اواز رسي ګړنګین ساوند دویم چې دومره درانه شاعران راغواړي نو ډیر غټ حال به هم را پیدا کې موږ ته واړه واړه حالونه ټینګېږي او آخري خبره به زه شعرونو له راځمه زه کله کله په دې هم خفه شمه موږ ټول شاعران د ډېر لرې نه راشو نو بیا کله کله موږ په خپلو کې خبرې کوو نو ښه شاعر موږ وانه ورو تاسو هم ګونېږئ نو یقین وکړئ بیا زما زړه ډېر زیات خفه شي یو بل به چې کوم دی په دې کې نه مشغول او شاعر به اورو او زه دا وایم چې پښتون وطن ته چې کوم وینې پر هر ماښامونه او سحرونه رامخ دي نو پکار ده چې موږ شاعر دومره په احترام سره واورو چې کم از کم پن ډراپ سایلنس وي نو دا به مې التجا وي منیر پاتې دی دانش صاحب ممتاز صاحب ډېر مشران که دې وانه اورېده زه به د سوات نه ډېر ګیلمن لاړ شمه د پېښور نه پس که زمونږ چېرته سترګې دي نو هغه د سوات خاورې ته دي او دې زلمو ته دي دا به د پښتون وطن د بقا زیرې راوړي شعر له راځم اجي خبرې هم ډېرې کېدی شي او زه هم پوره افلاطون یم وګورئ همدرد صاحب شعر دی چې تا هر څومره که تورې او نیزې ساتلې دي تا هر څومره که تورې او نیزې ساتلې دي ما بیا هم د زلمو جذبې تودې ساتلې دي او دې خلکو که په زړونو کې تیارې ساتلې دي خو ما ورته رڼا رڼا ډیوې ساتلې دي او ممتاز لالا شعر دی چې بارود کرا ماتم جوړ کا خو موږ به ژوند کوو بارود کرا عادل جانه موږ ته بجلي هم نه ټینګېږي چې بارود کرا ماتم جوړ کا خو موږ به ژوند کوو اسمان ټیټ کا تورتم جوړ کا خو موږ به ژوند کوو ګران باچا کېنې به ګران باچا کېنې به او دا کیمرامین چې دی دا ملګری دا هم ضروري دی چې په ریکارډ راشي دنیا ته ورسي او بیا تاسو کېنې بارود کرا ماتم جوړ کا خو موږ به ژوند کوو اسمان ټیټ کا تورتم جوړ کا خو موږ به ژوند کوو او رباب غزل ژوندون د پښتنو خنجر جوړ کا ته بم جوړ کا خو موږ به ژوند کوو او کاږه واږه باڼه دې موږ ته ژوند بخي کافرې کاږه واږه باڼه دې موږ ته ژوند بخي کافرې یو کوک جوړ کا بل سم جوړ کا خو موږ به ژوند کوو او ګلویشه ګلخوبانې ګلندامې ګلورینې ګلویشه ګلخوبانې ګلندامې ګلورینې ګزار کوه بل غم جوړ کا خو موږ به ژوند کوو او ممتاز لاله یو څو شعرونه دي ترنم کې کوشش کومه که تاسو غلی شوئ نو کېدای شي د اواز درشي شعر دی چې لایق زاده صاحب کړم یې غدار نوکري نه کومه کړم یې غدار نوکري نه کومه د دې سرکار نوکري نه کومه د دې سرکار نوکري نه کومه چې زما سوچ پکې قیدي وي چې زما سوچ پکې قیدي وي والله د پلار نوکري نه کومه والله د پلار نوکري نه کومه د دې سرکار نوکري نه کومه د دې ریاست بیانیه خطا ده د دې ریاست بیانیه خطا ده د ټوپک مار نوکري نه کومه د ټوپک مار نوکري نه کومه د دې سرکار نوکري نه کومه زه د لاهور په سیس کوم زه د لاهور په سیس کوم د تور لنګ مار نوکري نه کومه د تور لنګ مار نوکري نه کومه د دې سرکار نوکري نه کومه
رزق به خدای راکوي غم مه کوه رزق به خدای راکوي غم مه کوه زه د روزګار نوکر نه کومه د دې سرکار نوکر نه کومه افغانستان نوکر سر پسترګو افغانستان نوکر سر پسترګو خود اغیار نوکر نه کومه د دې سرکار نوکر نه کومه او د دې سرکار بس نوکر یو کې چې پښتو اوبو کې د بجلی دا حل یار آخري یو څو شعرونه وایم ممتاز لالا یو خوار مې اشنا کړی دی زردار به پې وهم یو خوار مې اشنا کړی دی زردار به پې وهم یو سر مې پیدا کړی دی سرکار به پې وهم یو خوار مې اشنا کړی دی زردار به پې وهم یو سر مې پیدا کړی دی سرکار به پې وهم او رقیب نه غاړې وځم نو یار به پې وهم نولۍ به داسې پوه کړم چې خامار به پې وهم او د دواړو لاسو ګوتې مې خوړلې مزدورو د خپو ګوتې مې جوړې د ستار به پې وهم او کلهمه پښتونخوا به په غانټول ښایسته کوو یو سوچ مې رالوی کړی دی کوکنار به پې وهم او افغان ما یو سوچ مې رالوی کړی دی کوکنار به پې وهم او افغان ما که ته مې د مین سټریم میډیا وباسې فیسبوک په کار راولم اخبار به پې وهم خوشحاله راته اوسئ ډېره مننه بجلی ته به انتظار کوو که څه به کوو اوهو یاره جی داسې دا خیر دی ویمه داسې کار و چې یو بوډۍ وه که نه نو د هغې داسې یو نری غوندې بچی و عادل جانه نو هغه په دې کلي کې داسې د عجز غوندې یو زورور سړی و نو هغه له دا بچی ډېر زیات ووهو نو ابۍ له به چې څوک غمخورګۍ له تله نو ابۍ وی زما زوی وی سه رب والی دی او سه عبدالرب والی دی نو مونږ ساسي ساوند خراب و اوسه بجلی لاړه